بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ چې کوم ټاپک دی چې موږ به خپل لیپټاپ یا خپل پی سی کې څنګه ایم ایس آفیس 2010 انسټالو یا 2016 انسټالو. نن د دې باره کې دا ویډیو دا زموږ د ټول نه پهله د انسټالیشن نه پهله به تاسو یو څو کارونه کوئ. ټول نه پهله به تاسو څه کوئ، دلته کې به راشي چې تاسو سره کوم انټي وایرس انسټال یې هغه یوازې هغه دا 360 ټوټل سکیورټي هر یو وي که نه هغه څه کوئ آف کوئ. د آف کولو طریقه دا چې تاسو به خپل ټاسک بار ته راشئ، نوټیفیکیشن بار یا نوټیفیکیشن ایریا دې ځای ته وي، د ډراپ آیکن باندې به کلیک کړئ. دلته کې به تاسو سره وګورئ انټي وایرس چې کوم وي هغه تاسو سره دلته کې اویلیبل وي، په هغې به سمپل رایټ کلیک کړئ او دلته وګوره دا اوس دی ایکټیویټ، دا به زه ډسیبل کړم. دې باندې څنګه کلیک کړم ما سره یو پاپ اپ مینیو به کولو شي. دلته 3-4 خبرې کېږي. ټول نه پهله خبره دا د 15 منټس تاسو خپل دا انټي وایرس 15 منټس لپاره ډسیبل کوئ، نو دا به چیک کوي او اوکې به کوي. 15 منټه بعد چې کوم دی 15 منټس بعد دا به خپله اکټیویټ شي، انیبل به شي. بل دی 1 هاور د 1 غنټې لپاره. زه به ورته ویم چې زما په کار دی د کمپیوټر ریسټارټ نه بعد، نو دلته کې به چیک ولګوئ، دا به اوکې کوي. تاسو انټي وایرس راشي وګورئ دا به څه شوي، دا به ډسیبل شوي، دا وکټورل ساین پې راغو. اوس راځم خپل سیټ اپ ته ایم ایس آفیس چې کوم انسټالیشن طریقه کار دی، پروسیجر دی هغه دا دی. تاسو سره چې کوم ځای کې فایل ما سره دلته کې دی دا فایل، دا په پاور آیسو کې په دې به زه رایټ کلیک کوم او دا به موډ ټو پاور آیسو. د موډ ټو پاور آیسو دپاره طریقه ده چې په پاور آیسو به رایټ کلیک کړئ، پاور آیسو ته به راشي، هغې نه بعد دلته وګورئ نو ډرایو، دې ته پهله موږ یو ډرایو اساین کو، دا مې 1 کو، دوباره راغم رایټ مې کلیک کو پاور آیسو، واپس راغم وګوره موډ MH2 ټي ډرایو، په دې به کلیک کړئ، مای کمپیوټر ته به لاړ شي. چې مای کمپیوټر ته زه لاړم دلته وګورئ ما سره یو ډرایو جوړ شوی، دا به کولو کې دا هغه زما سیټ اپ دی. دلته ګوره ښه لاندې به تاسو سکرولینګ وکړئ، دا به تاسو سره سیټ اپ راشي. په دې به سمپل رایټ کلیک کړئ او رن ایز ایډمنسټریټر فل دا پاور به ورکړئ یس. دلته کې تاسو سره وګورئ مختلف قسمه کرایټیریا به راشي، پروفیشنل، مایکروسافټ پروفیشنل، خیال به کوئ چې دې ته تاسو دا چیک لګېدلی وي. کنټینیو لږ صبر وکوئ ورته. ښه دلته 2 خبرې کېږي، یو دی انسټال نو یو دی اویلیبل کوي. صحیح شو، دا مانټ اویلیبل دا به اوس نه انسټالیږي او 1 نوټ چې کوم دی هغه هم نه انسټالیږي، داسې آوټلوک شو. نو چې چا کم پکاري هغه دی تی نه ډسیبل کړي، دا سمپل دی په دې رایټ کلیک کړي ناٹ اویلیبل باندې چیک ولګئ او بیا دی انسټال نو باندې کلیک کړي. نو دا اوس تاسو چې کوم پروسیجر انسټالیشن پروګرس هغه اوس کنټینیو شو دلته کې. خیره دلته تاسو ته شو کوي انسټالینګ مایکروسافټ آفیس پروفیشنل پلس 2010، دا به لږ وخت دی. صحیح ده. ښه دې سره زموږ خپل ایم ایس آفیس چې کوم دی انسټال شو. صحیح دلته سمپل تاسو دا یا کلوز کړئ یا چې کوم دی دیز نه کلوز کوئ یا دیز نه کلوز کوئ، دا تاسو سره ایم ایس آفیس شو انسټال. اوس دې کې اکثر دا کریک وي، صحیح خو دا کریک کار نه کوي، دا خو موږ خپل اچولی دی، موږ خپل جوړ کړی دی ولا برابر کړی دی، خو دا کریک اکثر دې کې کار نه کوي. تاسو لبه زه انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به د اکټیویشن چې کوم پروسیس دی طریقه کار دی کوم سافټویر باندې زه کوم هغه سافټویر ډسکرپشن کې به زه لینک هم ورکوم
او تاسو به طریقه هم خیم. اوس راځم ما خپل آفیس دلته کو انسټال صحیح. اوس دا په ډیسکټاپ راوستلو لپاره څه طریقه کار دی یا دلته ټاسک بار باندې څنګه به پریو. دلته چې تاسو کله کلیک کوئ چا سره وینډو 10 وي نو دلته کې به سمپل سٹارټ بټن ته راشي، دلته به کلیک کړئ. سٹارټ بټن نه پس تاسو سره دلته کې دی آل ایپس او نیو دی نیو باندې څنګه تاسو کلیک کړئ ډایرکټ به تاسو دلته راشي. سمپل په دې رائټ کلیک کړئ دلته مور ته به راشي. په مور کې تاسو سره وګورئ پین ټو ټاسک بار. نو دا رنګ چې څومره تاسو ایکسل دی پاور پوینټ دی ټول باندې به سمپل رائټ کلیک کوئ مور آپشنز ته به راځي او دلته کې پین ټو ټاسک بار. نو دلته وګورئ دا تاسو چې څومره دغه ما ټول ټاسک بار ته راوستل. دا طریقه یا د انسټالیشن اوس راځم دا فایل کولاو. انسټالیشن وګورئ ما سره انسټال شو، پراپر طریقې سره کار کوي، هر یو فنکشنز کار کوي. دا ډاکومنټ شو، دا ما سره میلینګ شو، دا ریویو شو، دا ریویو شو، هر یو ټایپ چې کوم دی انیبل دی. امید ساتم چې تاسو په دې ویډیو باندې پوه شوي وئ او ان شاء الله را روان چې کوم اپکمینګ ویډیو د پای کې به تاسو ته د انسټالیشن طریقه کار خیم چې څنګه به اکټیویټ کیږي تاسو د MS Office.